د دوی یو څه شعرونه ما مخکې اورېدلي وو چې ویم چې وس به مې په بر شي او که نه خو چې څه اخلم اول خپلې پیسې شمار کړم او د نیستۍ د خالي جیب مېرمنه واخلم چې یاران مې چېرته ځي نو ځان بیمار کړم دا شعرونه په زړه لګي. منمه زور به لري غرونه به هم وخوځوي ما به ذره بې ځایه نه کړي په یقین ولاړ یم او منې که نه منې په څومره سرو لمبو کې د وخت د پښتونخوا د خاورې پسلې مشین ډېر ښه دی یار. دا بیا ووایه رحمت صاحب. منمه زور به لري غرونه به هم وخوځوي ما به ذره بې ځایه نه کړي په یقین ولاړ یم او منې که نه منې په څومره سرو لمبو کې د وخت د پښتونخوا د خاورې پسلې مشین ولاړ یم. ډېر ښه دی نیازک لاله. دا بل غزل دی چې د دې فرمایش ته ما خیال دی بلکل ما تاسو ته وویل مې دغه غزل به راته خامخا وایي ځکه چې دا زموږ د وطن عکاسي ډېره ښکلې کړې ده. د غره کاڼي مې ارې وهي لګیا دي د غره کاڼي مې ارې وهي لګیا دي تبرګي مې ګلدرې وهي لګیا دي د غره کاڼي مې ارې وهي لګیا دي تبرګي مې ګلدرې وهي لګیا دي او دا سړي په سونر پویول غواړي چینارونه د تنې وهي لګیا دي. ډېر ښه دی یار. دا سړي په سونر پویول غواړي چینارونه د تنې وهي لګیا دي او د څه خلکو په داد مخکې مخکې ځمه ځینې خلک را لختې وهي لګیا دي. ډېر ښه دی یاره دا بیا ووایه یاره ډېر ښه شعر دی. د څه خلکو په داد مخکې مخکې ځمه ځینې خلک را لختې وهي لګیا دي او غورځولو پاسولو والا خدای دی غورځولو پاسولو والا خدای دی که څوک خلکو ته کډې وهي لګیا دي او دا غزل به مې اوس هم د اوښکو لون وي سازینده ورته چمبې وهي لګیا دي. ډېر ښه دی یاره ډېر ښه دی. دا غزل به مې اوس هم د اوښکو لون وي سازینده ورته چمبې وهي لګیا دي او ستا په لور د رحمت تاندې جذبې وس هم غرونه غرونه فاصلې وهي لګیا دي. ډېر ښه دی او دا څو شعره نور دي درمان صاحب چې د امن د مسلک په لار روانو ترهګرو مې په ډله ډزې وکړی او ما خو چرګ هم د چا نه دی ازار کړی چې دی خلکو په ما سله ډزې وکړی ما خو چرګ هم د چا نه دی ازار کړی چې دی خلکو په ما سله ډزې وکړی او قاضي څوک نه کړی سزا زما په قتل ما په ځان باندې په خپله ډزې وکړی. ډېر ښه دی دا بیا ووایه. قاضي څوک نه کړی سزا زما په قتل ما په ځان باندې په خپله ډزې وکړی. دا بیا ووایه ډېر ښه شعر دی. قاضي څوک نه کړی سزا زما په قتل ما په ځان باندې په خپله ډزې وکړی او لاړې بړانګې بړانګې پرېوتې له چړونو په مرغیو دې پاګله ډزې وکړی. ډېر ښه دی یار دا بیا ووایه. لاړې بړانګې بړانګې پرېوتې له چړونو په مرغیو دې پاګله ډزې وکړی. او دا دوه شعره نور دي چې کله به لاره ستا د ذکر ستا رضاله وهم زه خو په رزق پسې منډې ذوالجلاله وهم او د ملک نظام دی د چا خوب هم بې شرابو نه وي زه چې ډوډۍ ګټم نو دوه سیره کوداله وهم. ډېر ښه دا دواړه شعرونه بیا ووایه یار. کله به لاره ستا د ذکر ستا رضاله وهم زه خو په رزق پسې منډې ذوالجلاله وهم او د ملک نظام دی د چا خوب هم بې شرابو نه وي زه چې ډوډۍ ګټم نو دوه سیره کوداله وهم. ډېر ښه دی یار. ویم چې وس به مې پې بر شي او که نه خو چې څه اخلم اول خپلې پیسې شمار کړم او د نیستۍ د خالي جیب مېرمنه واخلم چې یاران مې چېرته ځي نو ځان بیمار کړم. ویم چې وس به مې پې بر شي او که نه خو چې څه اخلم اول خپلې پیسې شمار کړم او د نیستۍ د خالي جیب مېرمنه واخلم چې یاران مې چېرته ځي نو ځان بیمار کړم. د ګیلو او د مانو بلا مو واخلم لږ ډېر خیال د مجبوریانو خو ساتی مې او غم خادی له تله راتله هم پسه کېږي درمان صاحب
غم خدای له تله راتله هم پسه کېږي که در نشمه یارانو نو بخی مې واه ډېر ښه دی یار په پټو سترګو ځو او که نظر زمونږ نشته په پټو سترګو ځو او که نظر زمونږ نشته په دې لاره خو پلونه د دلبر زمونږ نشته ډېر ښه دی زمونږ د خوارانو نه به څه وخورې او یوسې زمونږ د خوارانو نه به څه وخورې او یوسې د نغدو نه کنګال یو او دوتر زمونږ نشته ډېر ښه دی او دا سیده لار راواخله زمونږ کور نه خطا کېږي پرده ورته راځوړنده ده ور زمونږ نشته ډېر ښه دی دا بیا ووایه یار زمونږ د خوارانو نه به څه وخورې او یوسې د نغدو نه کنګال یو او دوتر زمونږ نشته او دا سیده لار راواخله زمونږ کور نه خطا کېږي پرده ورته راځوړنده ده ور زمونږ نشته او منم چې غوا زمونږ ده خو شوده یې د بل چا دي منم چې غوا زمونږ ده خو شوده یې د بل چا دي اختیار لا په حقونو د خیبر زمونږ نشته ډېر ښه دی او د حد نه که سیوا شوې په بچو به مې راساسي بارانه ګورې خیال کوه لنټر زمونږ نشته دا بیا ووایه یاره ډېر ښه شعر دی یار د حد نه که سیوا شوې په بچو به مې راساسي بارانه ګورې خیال کوه لنټر زمونږ نشته او لاس را خو په لستوڼي کې د مار راوړی نه وي لاس را خو په لستوڼي کې د مار راوړی نه وي په دې وخت کې په چا ګورې باور زمونږ نشته ډېر ښه دی او رحمته مونږ همیش کړی د خپلې دفاع جنګ دی ګنې نو شرپسنده نه یو ښکر زمونږ نشته ډېر ښه دی یار هره ستونزه مې د سره تیره شوي دا چې زیړ یم په ما ویره تیره شوي ډېر ښه یار مهرباني جي هره ستونزه مې د سره تیره شوي دا چې زیړ یم په ما ویره تیره شوي او هره سخته مې زغملې په ځوانۍ ده هره سخته مې زغملې په ځوانۍ ده ښه د جرندو نه زرګره تیره شوي ډېر ښه دی یار او ګاونډي مې زور حجونو له ورکړی په بچو مې شپه نهره تیره شوي ډېر ښه یار دا بیا ووایه یار ګاونډي مې زور حجونو له ورکړی په بچو مې شپه نهره تیره شوي او دا چې زه داسې غزل غږېږم درمان صاحبو دا چې زه داسې غزل غږېږم په اوبو کې مې سندره تیره شوي ډېر ښه دی یاره ډېر ښه یار دا چې زه داسې غزل غږېږم په اوبو کې مې سندره تیره شوي او چې به نه وم تله راتله به دروازې له د ورونو نه کاپره تیره شوي ډېر ښه دی یار چې به نه وم تله راتله به دروازې له د ورونو نه کاپره تیره شوي او درمان صاحبو یا د هسې په خبرو کې ښکلا ده یا د یاره ملغلره تیره شوي ډېر ښه دی یار یا د هسې په خبرو کې ښکلا ده یا د یاره ملغلره تیره شوي او اوس که راشې په رحمت او که را نشې زندګي خو زوروره تیره شوي ډېر ښه دی یاره دا بیا ووایه یاره څومره ښه مقطع ده یار اوس که راشې په رحمت او که را نشې زندګي خو زوروره تیره شوي زړه هغې ته خو به ګورې زړه هغې ته خو به ګورې پرښتې ته خو به ګورې مور خو مور وي زوروره دې کعبې ته خو به ګورې زړه هغې ته خو به ګورې پرښتې ته خو به ګورې مور خو مور وي زوروره دې کعبې ته خو به ګورې او په تلي کې زرغونېږي نه نیټې ته خو به ګورې په تلي کې زرغونېږي نه نیټې ته خو به ګورې او دا مرګ څنګه درنه هېر دی هدیرې ته خو به ګورې او سپک او درون په اصلیت وي درمان صاحبو سپک او درون په اصلیت وي نمونې ته خو به ګورې او خپل بد ځان درته بد ښکاري خپل بد ځان درته بد ښکاري آینې ته خو به ګورې
او چې په زړه دې راورېږم دروازې ته خو به ګورې چې په زړه دې راورېږم دروازې ته خو به ګورې او چې د قد نه مینا پخلې تاترې ته خو به ګورې چې د قد نه مینا پخلې تاترې ته خو به ګورې او رحمت نیم در پسې تیر توی شو رحمت نیم در پسې توی شو اندازې ته خو به ګورې ډېر ښه دی مور خو مور وي زوروره دې کعبې ته خو به ګورې د ناچارۍ د بد صحت تپوس زمانه وکړه د کلي خانه د غربت تپوس زمانه وکړه د ناچارۍ د بد صحت تپوس زمانه وکړه د کلي خانه د غربت تپوس زمانه وکړه او د مزدور لاس کې په سارا د سول ټوکري سره د پیاز د غوټې د لذت تپوس زمانه وکړه ډېر ښه دی د مزدور لاس کې په سارا د سول ټوکري سره د پیاز د غوټې د لذت تپوس زمانه وکړه او د کربلا دشت خو زما ژوند دی حسین خو زه یم د کربلا دشت خو زما ژوند دی حسین خو زه یم د ساسکي د قلت تپوس زمانه وکړه او تا ته سره زر دی خو چې ما ته دا دوزخ ولې دی او تا ته جنت دی خو چې ما ته دا دوزخ ولې دی زما د ژوند د بغاوت تپوس زمانه وکړه او پرون په یو ډیران څلور مړه د یو کال نه او تر صاحب پرون په یو ډیران څلور مړه د یو کال نه د پښتنو د جهالت تپوس زمانه وکړه ډېر ښه دی یاره دا بیا ووایه یار پرون په یو ډیران څلور مړه د یو کال نه د پښتنو د جهالت تپوس زمانه وکړه او ته به سره زر شې خو ته خاورې ځان ته ووایه لږ ته به سره زر شې خو ته خاورې ځان ته ووایه لږ بیا دې د خپل قدر و قیمت تپوس زمانه وکړه ډېر ښه دی او د ژوند په ځمکه کر د مینې کوي کار یې دا دی ساده سړیه د رحمت تپوس زمانه وکړه ډېر ښه دی بلکل همدغسې ده ځکه د کلیو نومونه راقط کړمه که نه دغه حادثې زما د وړاندې ډېرې تېرې شوي دي چې په ډېرانونو باندې یو بل وجلی دی او که زما دغه غږ هغه خلک اوري که نه نو په ونو باندې هم یو بل وجلی دی 3 کسان او 4 کسانو ژوند وي لکه په ونه باندې او یو بل په ډېران باندې او پر هغه باندې نور قامونه کم خوا لاړل او مونږ لا تر اوسه په ډېران یو بل وژنو بلکل بلکل ته خو باچا سړی ته د څه نه څه خبرې چې دا ساګانې زه په کومه طریقه اخلمه او ته دلته کښېنه یار او زه د دې ډېران د سره دا کباړونه راټولوم ځان له پیوړه اخلم ډېر ښه دی یار ډېر ښه ما ځان له جامې کله د پیغور وانغېستې ما ځان له جامې کله د پیغور وانغېستې خو ته رانه جانانه د وخت تور وانغېستې ما ځان له جامې کله د پیغور وانغېستې خو ته رانه جانانه د وخت تور وانغېستې او که چا زما په وړاندې د جنت په بدل کې خوې قسم دی که مې خاورې ستا د ګور وانغېستې ډېر ښه دی که چا زما په وړاندې د جنت په بدل کې خوې قسم دی که مې خاورې ستا د ګور وانغېستې او ګټلې مې په ډېره زیاته سخته په دیاړۍ وې پیسې رانه له دغې وجې مور وانغېستې ډېر ښه دی یار